Dalam bas गर्मी तक अनुमान तत्पर तदनुसार से अजर मानना सुधार करो ताकि तो क्या मरो बगी ताली बाहर परिवार तो बड़े पाना के सर लगी तो तरह सुधार जरा तेरे रे करीब करने का तरीका जरूर में खबर ना करेगा अरबिया में मुख्तसर कलाम करेगा तेरी वजमेरा वेब में दसनत हाल बयान करेगा इधर गरीब से तो खबर शोई मेरा दरेम में दसा शरह al-hadith दरेम में शरह al-hadith और शरह al-hadith की फर्क मालूम है ये और नंबर वफात की तरह बिया बयान खबर इश्ता شرح الحديث من عمل تبع الخبر كلمة ثانية معنى لغوي اصطلاحي من كلمة تابع النيات ذوق اسمه تابع فيديو إذا بالنيات جاسر مطالع تابع فيديو لإنما الحسر لفعل عليه تابع فيديو لإمرأة معنوا تأكيدي جملة لكتاسيس يا ذلك الخبر تابع فيديو لمن كانت الهجرة والهجرة أصحاب معنى لغوي اصطلاحي وأصحاب الهجرة الدنيا معنى من كلمة وامرأة ينكحها وهجرته إلى ما هاجر إليه تقدير من الكل كهجرة المردود أخذها مثل هجرته دنيا ترس شو قد ترس شو آخرت के सवाब बोलता न मिलेगा देखिए उससे खबर इफादी इन तहकीक अल्फाजों की अकवार मौलाना से हमें उसूल इश्कालात की उदाहरण जवाब يوصل إشكالات في أوضاعه جوابنا يوم إشكال ده في الدنيا كخضر على من تقسيم ده امرأة الولي أصحاب المقصد بقى جنكم اعتراضات وارد بحديث لاغي جواب أصحاب العلماء أحوال درابيان بيان السند أو شرح الحديث يا تحليل ألفاظ الحديث أو سرور مبحث كم يوم كجابته يبقى أجوبة الإرادات والجوامع أجوبة الإرادات جواب الاعتراضنا جواب الجوامع وحديث سرور مبحث يوم اعتراض ناشو كامرأة ضرورة الدنيا की कदरा करना कि दुनिया على हिजरत पे दुनिया नमुराद ममता और दुनिया लीला हिजरत गई ये पैसे ऊपर लीला हिजरत गई मुसलमाना में अपना बाबू और की कीमत है लीला हिजरत गई ये गनीमतों के भी इस्तेमाल गनीमत पर आ रहा है लीला हिजरत गई ये सदर में लोग पूरा दुनिया के मामले की दुनिया मुकाबले आखिरत तो दुनिया टूट मता खजा बच्ची माल दौलत हर सब तो तफसील दा इब्राहिम वाले का वाला से तेरा तफसील बाद तामील तो किताब थे लाबद बलागत तनुना अमल तरा kalau इंसान तफसील बाद तामील segala किताब तवे बचाने की जरूरत तालिबान ताटोल अरमा masalah tamam मेहरबानी पर्दा में कोई मेरा को ना बता नहीं हम अपना बता तुम्हारे पर जो सूरत तालिबान थी ताटोल जमा गांव में मेहरबानी दिला देवा वो अपमाने में काम तरह अपमाने तो जब क्या अपमाने को बड़ी दूर तालिबान दिला दे नमाज तस्वीर बाद तामील बजर के साथ बोले होता है हम सफल तारीख का तो बोले नुदर करेंगे इब्राहिम तफसील बाद तामील वाले गई यानी जाफर को एतराज से एतराज नहीं खामखा तफसील बाद तामील करेंगे हाफिजू अला सलावात वस्सलात अलवुस्ता सलावात जो सलात अलवुस्ता मा जिक्र रहा है ये तफसील के लिए वाली है अवल तफसील सीधा हो जावा तो या खुदा इदा लहाए मौरिद का वजह शायद مهاجر من قيس هذا دخل على هجرة كريم لكن تفسير جو كذا وجد جانا يعني ورود وجنا مهاجر قيس هجرة
نور مطاع على فرد والمتدين ولا तो इब्राहिम तस्वीर वजह से जो है क्या से शादी हुजूर पाक का हदीस में नहीं वजह और माता तो हवाला दर करे होता वे उधर तक में मावी की तबरानी को मौजूद में कबीर के दावा के इस्लाम अगर कि हाफिज इब्न हाजर और मुस्तदरिक करके पर पटवारी अगवई विता ऐसा साबित था कि औसरी दफा दे रहा है हिजरत कर दे ये लोग क्या का उतावी पता न लगी बिदा हदीस रसूलुल्लाह मुबारक को अरब मुकाबिल दे और बात दे हाफिज ने दा मालूमात इस्ता रसूलुल्लाह मुबारक का हदीस से हिजरत वजह दा हदीस में ले और कना पर वक्त दा हदीस में ले वो आगे सर लगी हाफिज से के हासिल दा मसले से जो इधर खले दा पास सभी के हिजरत करो मुहाजिर ده لقيت تاسيس ده يوم وبدأت السؤال كوا ولا صحابة سوما عجيبة دي مهاجر نوم بالكتاب في جنة بس مهاجر نوم بالكتاب صحابة كتاب سيبنو يعمل بيكو فاقوال رسول الله مبارك فرمائي من سترى مسلمين سترى الله عليه في الدنيا والآخرة آخر فردا واجبنا إذا سرقات أنا ذكري ولی مشهور کتاب قیامت کو کوئی بولانے میں بولان کرے نہیں جاتا تو شریعت مردود شریعت کا خدا سے پردے پہ واجولا کہ دردنا پر پتہ نہیں تجدا سو اور میں غیر معلوم تھا مہاجر نے بنو بدا سو دس پردے اور دس صحابہ پردہ واجولا مولانا اذا حدیث رسول اللہ مبارک پر منبر ویلے یوم علینا اور تم لا تلقينا ولا تجد الصحابي ده بقى نسبه او ده حديث جاءت عمر بن بر سر الامانه ولا يوعد امانه بس ده من تورث او نور ده سر له نخبر اذا سړي ده صحابي ده ذلیل بقى ما شاء الله طبعا ذلیل دې وجه صحابه ټول صحابه بیا مشهور کړي ان اتجه صحابي له مهاجر اخرت کې په بينهم نهاي وأنا زوجي بيجي هذا دليل على كذي يوم كذي هذا هو أجل فالحديث بورا سلوم متى أنظر إلى سرير نقول وسبحان الله سيدنا وسبحان الله يهدي ولا وجه يوم صحابي قدر ولا هيدا مهاجر من كيف ولي صحابي تبين قال لو صحابي ولا قدر هجرة لو بعد علماء كل كذي بيجي ما نقول ده يوم أخذ ملوشي أو رسول الله ولا مشاهد يأتي مخلوق أو ما تعرف تبين كيف يأتي مخلوق تكين جاري اعتبار دي ما بين إمام غزالي رحمة الله عليه كريمي إكرام غالب دبيان غلبة الله دفارة نبيا سواب وشو أو غالب داو يخدر أو كمان نبيا ما يأتي مخلوق تكين إمام غزالي ويجاري اعتبار دواء غالب دے اعتبار غالب دے اعتبار غالب اعتبار یہ غالب اکرمی زمانہ سے دیکھ کل زمانہ جب قانون کی نتیجہ تعبیر جائے زہاقہ سے کرتا ہے یو کٹوے پہلی یو قاشوغا متیازے واجبا ٹوٹ پلی غالب بنانے کو لے جاتا ٹوٹ پلی یو کٹوے شملی یو قاشوغا متیازے واجبا ٹولے نہ جیسے غالب کو لے جاتا زمان بلدا سوچتے کہ دا سندا مخلوق کے بگورو چھے مقصود پر ذات کرتے و مقصود ثانوی غالب نا مقصود پر ذات کرتے و مقصود ثانوی چھے کم مقصود پر ذات ہے ہمارے مقبل علیہ درد دیکھا مخلوق کے چھے کم مقصود پر ذات ہے و کم مقصود ثانیہ بالعرب مقصود پر ذات ہوتا ہے لیکن بڑے دی مدرسے رہا ہے مقصود بالذات نیت دارے جدو بڑے طالبان ترکیرن تو حدیث ہو مقصود ثانوی دارے جدو دیکھ سلام و ملاقات ہوئی یا استاد سلام ملاقات ہوئی
دا مقصود بالذات نه دا کوي ثانوي دی دا څنګه مقصود بالذات د دا چې خدای په نکاح مقصود ثانوي دا چې رسول الله په خوشاله شي مقصود ثانوي دا دی چې منځونه به ورپسې وکړو جهاد به وکړو مرګرو سره به ملاو شي او مقصود بالذات څه شی و دا نه ده دا د خدای مسله پکې نه ممکن ده چې جهاد مقصود بالذات تاسو په دې هم سوال لرئ جهاد ولې داسې چې مقصود ولا کلیه چې مقصود شي سوال بدلو دا کستا عام شارع دې چې لته مقصود ده دا کړی نو باندې سوال راځي کلیه چې مقصود ده ولې کاو دې مقصود کې غالب څه دی دې مقصود کې غالب څه دی څه دی نو څه ولې بیا دې مقصود کاو او کومه خبره شي چې مقصود بالذات څه دی او مقصود ثانیه د چانه شو د الله او رسول ها نو ولې مقصود هغه څه دی وایي ولې مقصود څه دی وایي نو مراد څه په ډول کې شارحین یو جواب کې درته شارحین کې روبه زمانہ د آداب او صحابه لري ضرور آداب لري نو چې آداب نه لرو خبري نو دا سبب ته موضوع نه کېږي څنګه په پیغمبر مبارک ټارګټ کې جوړې راځي عام خبره لکه صحابه کرام برابر او رسول الله مبارک قدرت باندې او اواز بیا محمد او خروج کیږي صلی الله علیه وسلم یا محمد او خروج کیږي الله پاک کو آداب میں وہ عادت ہے لا تسوق ان الذين ينادونك من وراء الحجرات اكثرهم لا يعقلون معنى يوم مفسرنا میں اور يوم مفسرنا تیرا غلط معنی دې شریعه معنی کړل هغه سوال کوي زه وینا کوم ان الذين ينادونك على كسان اذا اواز کې من وراء الحجرات تقولون قرئنا اکثرهم لا يعقلون اکثر د دې ډېر اسام په الله مبارک د نامه جماعت مفسر اکثر د دې ډېر دا شان د صحابه کې مستحیل ده بیا دې اکثرهم لا يعقلون اکثر د دې نه وي خطاب یو ځل راشه اخرى او یا ور دښه کومه خبره یو ځل راشه اخرى ودښه یا دا ورته یا حضرت لکم سره مهرباني وکړه خدا دا یې انده چې تاسو موږ سره لګه مهرباني چې تاسو موږ سره پوره پر کومنټ راځي او دا ورته چې تاسو سره جوړه کړه لپاره مفرد علي راځي او اېره کوی څنګه کټا کې راځي تاسو په یوه کې مطلب جوړو قرآن پڑھیں اکثر روم آیا دل زمانہ اکثر رجوی نہ خبر ہے اکثر رجوی سے نہ خبر آداب نہ خبر آداب کے تدبیر لا سوچ فکر برابر نہ آداب کے بھی خپل عقل سره آداب نه فهم کړي د پیغمبر لا تجعلوا دعاء الرسول كدعاء بعضكم بعضا الله تعالى زجر نور کوي ورته دلا سکے دا سوق آداب ورته لا تجعلوا دعاء الرسول كدعاء بعضكم جواب اوه کولا دغه ایجابیا پیغمبر ته ورته دغه آداب ورته الحاصل خلاصه د خبرې څه شو چې دلته کې جواب څه شو او ما هم اعتراض دی چې غالب ولیت دته دی غیر غالب د دنیا دی ولې صحابي راځي او په جماهیر مرته چې نیت مخلوقه دی نه سمې دی ما الاوي چې نیت مخلوقه دی او غالب دته دی غیر غالب د دنیا نو بیا په دې ولې صحابي دی مخلوقه دی ما چې وي چې مقصود بالذات تدوا مقصود ثانیت دنیا وا ولې صحابي داسې کوي جواب څه مولانا دی اذا روبه زمانہ مؤاخذه کا رور آدم
लेकिन जरा थोड़े खबर मां वाला खबर पहले के तदीन तभी बस बस बड़े हुए सोच बता हम के हमारा खबर पूरे मजे ना कोई कर जो तदीन पे लेकर के जो है ना कोई कर मार जो ताले बना साथ बताओ ताले ना होता है जो तारीफ का बाहर मरा तदीन देगा जो मेल मरा जो आलिम रहा होता जरा जो कहना उस आदम की जिंदगी ना करे अल्लाह तक करा इस जिंदगी ना करे वो हमें वास्ता जब तक कराना ना होता अगर आखिर में उस्ताद सर बोले देखे अगर आखिर में मजूर शागिर्द थे फिर दे बके दागल आखिर में जितना बके ना पर इसको बदला समझता है दागल आखिर में मुसाफहा बन दागल आखिर में जो उस्ताद का खुशायर जगह आखिर में ठीक हो तो मेरा ये ना हमारा आदाब का होता है क्या होना और जो मेहमान सुन रहे हैं धन्यवाद अब सुन में चला दी तो हमारा पहले शादी किया वो तरी दामन नहीं लेते इतना हेला पूरा भी करेगा न सत्ता दे बाप में ना खबर यदि वो पता नहीं करा करे वो सब बब्बन बुला दी तो यो अभी साले हाथ पकड़ा वाला नहीं दबकी क्या बन बलबला दी तो दबकी नहीं बड़ा दड़ाई बलबला दी तो दबकी नहीं तो क्या मतलब मैं घर पर लाने में सके वो तो पैसे पता मर लेकिन तभी सड़ी वो बखल या तला के मारा पड़ा ताता पता वो जिदामा का खबर को करे मरा पहले देता तामे गलत नहीं निकले बल्कि से निकले दी मौलाना सत्ता ले दुआ ना कोई ना पैसे पर तालिबान संगे विश्व का नाम जोर होना क्या जोर तो नहीं रहा जानते जानते के जोर लाने रहा दासे मवाए जबलिया वे जोर लाने तालिबान लाने मुस्लिम मुजाहिद करे खबर भी है अलहासिल समय में माना सेवा माजिदा खबर को पर दिल तालिब न प्रेरे आई तरफा नो दे दा मतलब नहीं कि पता का शरीर को अमा तपत नहीं पता नहीं अतरा में दे तब सर वजह भी कोना सत्ता ले बाब में हुए ये सबब बल रात तो बहुत अलग ना के ये तो अपने को पोस्टा पूरे का बल जबल बल दी नो ताले पर सकल शी ये बात पर बदम देगी आ ताले का प्रकार की अंदर से जो है वो कोई बात की बात समझिएगा उस मौलाना से रब करता सदाने में चले मुहाजिरों में गैस दाखिल वाला निकल खड़े और ये गालिब दानिया तो ये मकसूद अव्वलन है हमारा खबर है सहाबा शान के मुझे सीधा सदाने के मुहाजिरों में गैस रजब लगा मुहम्मद इब्न हजर फतहुल बारी के लिए इधर मुहाजिरों में गैस खबर है قدامهم تبدل إلى حديث رسول الله مبارك لا بحث كردم عليه أو كعام مجلس إلى خبر حافظ كل شرط التعبير ماذا تسوي؟ إذا مهاجر ومجاهد قد دفعنا هجرة نجد قصدا مقصود أولية لا لولا رسول الهجرة مقصود أولية جهاده ينتظر مقصود أولية أنه ملاقاته أو ثانوي بين أخذ هجرة या का मखलूक शी न मकसूद अव्वलिया अल्लाह और रसूलो ثانوي से कहने वाला ना है अल्लाह अकबर जो मखलूक थे नो राजे है कम या बेवाया अल्लाह और रसूल और दाखला के कमाया वाला और कमा वाला है ये मकसूद अव्वली जब से अल्लाह और रसूल और ثانوي खदर तो पैगंबर मुबारक अव्वली हुए ऐसा निर्वाह को बिना खुदा से नहीं दिखरे तो सबब कुल सुख खदे रहो तो मुखदर दो नंबर का बोलेगा तो मुखदर बमर्तबा सानिया के बोलेगा तो अमल जो हनियत से राजा हजार वो सदा निर्वाह के सुल्तान से कोई नहीं की अरे कदा जवाब तो सही है सामान ना हो क्या ना जवाब दस समाह खबर बोले देना कोई नहीं है कि मकसूद अव्वली दे सहाबी खदा नवा अल्लाह रसूल
sama dia jawab. Osman kira jawab. Tafsir usra syab Ibrahim ini wali rawat syab sih. Syani urut dawajena. Tayaw jawab. Biar syani urut bani menterazun. Sahabi wali dah sekai. Dari yang itu jawabuna dah tahu kan. Usra syab. Jadi Ibrahim ini tafsir dari habail syayatin. يعني يقول بريدا أنت محافظ لمستقبل الإسلام إذا رب أمني وين القامي وين قد يصير لك أباء دير خطرناك شيء هذا نمتصل السلطة للهجرة أصل السلطة صلى الله عليه وسلم لا عام رسول الله مبارك الدنيا نبرة ده بري مدينة تدير هجرة كذا غنيمة وقومات الإسلام بشارة لك جو آدم أو خذ قدر أقول لك وتفسير تقدر يقول لك إذا الدنيا فماتها كخطرناك شيء كم يوم ورانا سياسة أما الشيء ليه خلق صدقان كذي بس إن شاء الله ولا أمره ليه علماء أو ليه صوفيا أو ليه نيكا خلق علماء تقدر لا تبرج ألا رسول الله مبارك فرمائے کنا کہ بولے تخلذ وعائشاتنا ساتھ دا تشهر حبائل الشياطين لكذا دجال مزريه ميان وكارهم د مردان وكارهم الشيطان تخلذ مزريه سوتا فنبرنا خشتكي او تبع او سبب دخل وعائشات برتا خشتكي خمدرس पे तो कुल आलिम पे मदरसतुल बलाग की बशीर फलदी से और दखल के दआवात बल अश्ता वरे बार को दवाती तो मौलाना से मदरसतुल बलाग के आए मदरसतुल बलाग तवज्जो नूरी की लगी है आलिमान शवी हाफिजान शवी फरदे वाजोला जुराबों की पुरानी गिरने वरे मुहताज शेर वाला احتياط تقوى الاتفاق لجنة الارتياح نقصد حمائل الشهادين دي ذكي التخصيص وطريق سنة طريق دا صحابة بجرد بقى نفاد الصحابة لقد تلك بيوتقيد للتحساب رسول الله مبارك يوم مهاجر الأسوار ونكبه لي ندى عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه أو سعد بن الربيع الأنصاري ومن ينكره لي يوم عبد الرحمن بن عوف مهاجر له او سعد بن ربيع الانصاري سعد بن رسول طبعا زكريا سے رحمۃ اللہ علیہ نے کہا فالکان المتواری او توی تو معروف ہے کہ وہ بلا سے کہ تعال باشا زمان دې ترنیم دا اور پنځه او زمان وخت دی دا کوته دا کوه چې کومه واخی زبدي کوشم يعني طلاق ورنم عدت وزير لا تربلي كارم دا وطنو چې زمان وخت دی یو درمو اسره سلطه واه مو کې ګړای کور پای یا یو وخت په اخلاق لا دله ورته نه شوق ولا وخت زمان مخته پردانه و انا بقولون کې ډایرکټ ډبل کړه نو دا شوق ولا چې کومه ده وخت شي طلاق ور په عدت نه وکړه صحابو کې دا قرباني نه تبار عبد الرحمن بن ابي بكر عوفة الثوري وبارك الله في اهلكم دلوني على السنة الله dari mustahil perkara orang sampai ada perkara kalau kita tajir mata siapa bazar itu kita bazar dia disuruh sampai kalau ada orang sampai pas pada tawade और Rasulullah मुबारक पूरी दिन पे तवादा ना खबर था बाद में गैर इख्तियारी पसली माने तवादा ना खबर समायो शागिर्द आवाज़ करते मुबारक है ना हमारे शागिर्द मुस्लिम मुलाद सेवा तुम्हें दलाल गट मुलाद रोज़े वाला मुबारक है शिक्षा होती वाला मुबारक है उस सेवा इमाम बताओ कदर करना गिरा के रोज़ा वाला है तमाम पे अगर चिकन शेक लगे यार कमा خذت كم جمع لديك بل مقباني او بل كل باني خذ يوشي لديك سوى تغييرك جمع المسلمين اقف اشتاق كاري لو اغا كل ذات الفكرة فاس
اصل کې خلاصه د خبرې سره خلاصه د خبرې دا چې دا یو نشان وي نو دا د پاتې خلکو د ښځو میوي یو خلک نو ګوره حدیث ثابته شوه ناغذا وکړي رسول الله مبارک وایي مهیا یا عبدالرحمن ایو شي داسې دا وبې ما خپل تداول کې امرأة من النساء انصار کې تداول کړی دا ما استطاع مهر دې څور کړی دی مهر دې څور کړی دی بیا حدیث کې وراشي ولیمه نه کړی دا نه او لیمه او بشار خیر دې کې وسیله باندې کې باندې مو د ترې کې ما رسول الله مبارک ابن خبر دی دا سي واده ساده نو حاصل د خبرې سره چې خلکو مسله ورکړي ولا غدوي بقدر المؤمن بارك بارك الله في اهله یو سړی کاته ابو طالب وی ورکه یو ست یو دعوت دعوت قبل سنت یا واجب دی راځي دعوت بلا شي دا دعوت د نماز دی باندې راځي دا دعوت د ما سره بیګا جوړه دا دعوت د کما چې کومه یو ټیپرا جوړه ده دا دعوت دا یا سنت دی امر ماشي ان شاء الله چې په کې مړه لګا په باندې یو ست پیږي څنګه چې په لار روانه ټول نه پړي او دا یو په ترې بګيري او دا ما کې شي وي او په کې باندې او بار راوته او خدای مو در بچي مو دې ډوډۍ خلاصه او دا ما خلالي ډوډۍ پړي یو په ما پړي دې دا ست وي باندې بچا کړه دې وای ادا مولانا شیخ شهید رحمت الله علیه فرمایي یو سړي چاته وي ټولې وسو کښلې هغه علاوه ټولې یا په دې ډوډۍ او بیا په دې شي اصل بناور دې حدیث ده مالو تبارک الله بیا استاد ته چې مالو دې مو محمد وهاګه او دا ویلي اساس راته دې مالو دې او دا لاو کې په کې وایو دا څه باندې کې را پاتې ده دې په څه مهرباني ده بارک الله او ورته وسطنا دې ولې مرته یو سړی د دریاب نه پورې غاړه یو دې هغه پورې غاړه ته ډوړې هغه ډوړې هغه دې په باندې تاسو ته په ډوړې خوري مطلب یې نو کې د دریاب نه پورې غاړه دې د پولیس ته نه کیسه شته نو دې په ماته مهرباني په پوښتنه په ډوړې خوري هغه سره ټول هغه ورسو نو پورې غاړه نه هغه کوم ځای کې ما په لاس کې یا بیشی الحاصل ست او دا په دې ټولو مختلفه ست او دعوت کې فرق دی نو دلته کې ما مقصد څه شو مقصد دا خلق خدمت او اسوار د دغه انسان کې خدای ورکړي او تاسو نن څو خدای په نیت باندې لاړی او اجازه ولکې دا مولانا زکریا صاحب رحمت الله علیه الحمد لله او تبارک الله نو څو واجب ذکر کړی یو ابراهیم نصیب شان ورود او وجه باندې اعتراض وکړو د دې مخلوق ذکر نه درته او جواب درته او یا چې خدای حواله شي دي نو وایي چې الله دې تصدیق وکړي ما ترکتو فتنه علیکم ما ترکتو علیکم فتنه ما پتا سو د خپل ځان ضرورت یو فتنه نه درکړي چې آزاد ډېر خطرناک دي دی وجه نه او یا دا چې انوارو دان چې سره کړی دي خدای په کړی دي څنګه کړی دي چې دوه نه دی وجه بدل دي الى دنيا يجيبها او امرأة تنظر مليان كفاعة للمنكاوة يعني كفوزة كفوزة زينار فالمسؤولة لفضل أن كفوزة كفوزة لما هي رسول مردودة فهي رسول خدمة أكوها فهي رسول مردودة إلى ما هاجر إليه ولا ما لم يزيه
ګوره ما وی مقصود اولی کې کمی و مقصود ثاني په پریو ما په کې دا فرق درته اوس مولانا صاحب په یو بل سوال دا راځي چې امام بخاری رحمت الله علیه دا حدیث مختصر ولې راوړل دا په دې نه راوړل وګل حدیث بل ادا سے دے کہ من كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله ومن كانت هجرته الى دنيا يصيبها او امرأة ينكحها فهجرته الى ما هاجر اليه فجمله ولا تابعه مولانا صاحب دا متعدد جواب دا بکیدی شي چې هغه جمله امام بخاری ته نه رسیدي امام بخاری ته هغه جمله دې نه ده خبر لیکن دا جواب دا څه دی لکه یو زمیدار نه پاتې دا جواب لکه دا جمله رسول امام بخاری رحمت الله علیه په خپل صحیح کې راوړل ده متصل ده ممکن ده چې دا جمله امام بخاری ته نه رسیدي او دغه جمله په صحیح بخاری کې امام بخاری رسول ذکر کړی خبر څنګه دا جواب راوړل دویم جواب څه دی چې ممکن ده چې دا جمله امام بخاری ته د خمیني په واسطه لري د بل استاد په ذریعہ رسیدلې ده ورته به دي کې او د خمیني په واسطه نه درسېدلې دا جواب ورکړم ځکه چې خمیني خپل کتاب دی او هغه کې دغه جمله راوړې ده او په دې سره چې خمیني نقل کړي سفیان او سفیان نقل کړي یحیی بن سعید البخاری او غیر نقل کړي محمد بن ابراهیم بن تیمیه هغه نقل کړي علقمه هغه نقل کړي د جمعه دا په څه جواب کم دا جمله میں امام بخاری ته رسیدلې ما وایي چې دا جمله امام بخاری سره راوړل ده دوی څه وایي چې دا خمیني په واسطه باندې رسیدلې دا بل استاد په ذریعہ باندې رسیدلې دا په خمیني واسطه ده دا غلطه ده دا خمیني په خپل کتاب کې الجمع بین الصحیحین نه هغه بل خمیني دا خمیني خپل مسند د خمیني دا خمیني بل مسند دی هغه کې راځي ټول جواب یې کوي حافظ یو جواب کړی دی په زمانه دی هغه څه دی وکیل هغه وایي چې امام بخاري هغه جمله ذکر او دا چې چلو کا کام ہمارا بجلی بند کا جنریٹر کھلا ہوا بجلی بند کا تھا بجلی وا تب کی بات ہے موٹر تو دی اور جنریٹر کھلا ہوا आवाज बोलना नहीं बराबर है आवाज बराबर है हाँ साहिब ईमान तब यकीन करेगा दरीब जवाब से दे जे इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह दा जुमला वले रावना ځان ساتي د ادعاء حسن النیت سمته دې دا وایي چې کدا جمله مې راوړې و نو بیا به خلک وایي چې امام بخاري دا دې لپاره دا حدیث راوړ دې نه استاد هجرت او دا نیت د الله او رسول لپاره ریا جوړ کړي حزمان لنفسه په کافیه کې نه د ځان څخه تمامه اشارت دیتا ہے کہ اگر جلا کتاب ہمارا اللہ و رسول دفارہ کرے بدا جملہ روڑن کرا نو تاہتا بوا ہمارا دی کہ امام بخاری دا منتخیر جدا کار اللہ دفارہ دے دا منتخیر جدا کار دا رسول دفارہ دے او تا جدا گسا پر گسا کر دے دے او حدیث را منکڑی دے نستا مقصد انداو مخالف دا ہے ادعاء حسن نیت سمیں ہوئی دا دعوت کے احترامانی انسان دا خودک دا پکار دا جدا جو خلقو مکارا جاؤں پکار دا جدا جو خلقو دا ولی احتیار ہے ندی وجہ ہے مجھے تاکہ انتہی کم دور جاؤں ولی یو سری دا بل نیت دا پارا جدا ما پا نیت سو اعتراض جو لگی حدی جملہ بڑا حضرت کری حدی کی تربیب بڑے کری اور بلتا جدا خواہ ہمارا جیدی تاکہ نہیں خبر اظہار ہوگی جدا ما نیت کری جدا دا میں اتباع ہوگی دا بولی آکارے دا وجہ نہیں دا کدر وجہ لکه دا باندې وخت تاسو ته یو خبر وکړم چې ولکه ول تحديث په نعمت ته ذریعہ دا وجه تمام مقصد پکې سي زموږ خبر تاسو باندې اتباع وکړي نو کله یو خدای چې د خپل ادعا د رسول الله
نیت ته بچ کېدو لپاره په حدیث کې ولې تعبیر کې حدیث جمله ولې مختصر کې او بل ادعاء حسن النیت ریاء به خبره نه ده او کدا ادعاء او دعوه کول د حسن النیت دې کې د ما تعلیمات کې دغه خبره ده د ټول خپل جواب ده او دا جواب حموي نقل کړی دی دا جواب اشباح و نظائر کې نقل شوی دی ډېر مزیدار جواب ولې نه مخکې تعبیر ده دا څه به یو دی عبادت یو دی طاعت یو دی قربت طاعت مخکې کا طاعت عبادت او قربت دې کې سره طاعت شابسي عبادت او بل څه قربت طاعت دې ته وایي چې په نیت او معرفت د معبود ولا شرط نه دی دا مثال د کوم په شی نیت او معرفت د معبود ولا شرط نه دی دا که څړي د شپې را پاسه او د ستورو ته وکړه نو نیت نو پړې د ستورو ته ګورم غیر اختیاري پستورو نظر کړو نمبر 1 معرفت د معبود او شرط دی ولی دی ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب أميرا ولي سبحان الله يعني لagi ini sering dikhwari no dapat memang ka arwah kuri rapi kual manusia beukar dan pun road pada sirjat معرفت د معبود او نیت شرط دی دا کله شپې راځي د ستورو ته وکړه دا په نیت دې نه دی چې د ستورو ته کور کې ما سره مشي نیت نشته غیر اختیار او معرفت د معبود هم نشته بلکې دا ستوري ته دلیل د معرفت د معبود ګرځي دا موقوف په معرفت د معبود نشو بلکې دا ستوري څه دی لکه دا سبب د معرفت د معبود معرفت د معبود دې چې ستورو نه تبع دې تشویل کېږي مولانا یاد کې واعظ ستوي واعظ یت مولا شرط او معرفت د معبود او شرط بلکې دا ټول د معرفت د معبود ته دلیل کوي دا دینه معلوم دی یو عبادت دی هغه نه ته شرط او معرفت د معبود او شرط له کوم څه روزه یا شرط به نه ته د ثواب نه کېږي او معرفت د معبود او شرط د الله په جنم الله د عبادت یو تا قربت ستویل کی قربت دی توی مولانا سیبا چه معرفت دا معبود ورنه شرط دی و نیت شرط نه معرفت دا معبود ورنه شرط او نیت شرط نه دی خودی قبیح نیت که حسن نیت نی کنا حسن نیت پروانیستا خودی قبیح نیت نبیشه بخوا جو دا کیا ہے طاعت ستوي نہ ولایت شرط دی نہ معرفت معبود شرط دی بلکہ دا دلیل په معرفت معبود کر دے اور عبادت ستوي نیت ولا شرط دی معرفت معبود ولا شرط او قربت ستوي لکھیږي معرفت معبود ولا شرط دی او نیت ولا شرط صرف دومره دا چې قبیح نیت چې قبیح نیت نه کړه پتا کافی ده چې قبیح نیت لکه مثال بدل دی چې یو سړی غیر اختیاري تلاوت کوي غیر یا تسبیح وسره دي ذکر کوي او خیال نشته اس باندې توجه نه او چې کې تسبیح سره کوته لګي د درجه ته الله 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 معرفت معبود کو چې الله نو تقریبا الله په دې لا اله الا الله چې الله په دې لیکن نیت شرط نه ده چې ستانیت نو کړی او غیر اختیاري تسبیح سره کوته ځانګړي او ذکر کوي صوفیہ حضرات ہوئی مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ ہم لکھ دیں وہی کہ وہ سارے بعد خلق پر صوفیوں نے اعتراض کیا کوئی بڑا خیال ہی نہیں تھا چیز کی ادھر تسبیح بڑا خیال ہی نہیں تھا تسبیح اور انت خلق سر خبر ہے کھٹے صوفیوں تو تنشے سے نیت نہیں تھا لیکن تعجب شرعی کی وجہ اللہ علیہ وسلم مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ ذکر انواع والنوادر
अशरफ अली थानवी लिखे ताकि दादा ने पैदा किया तबरती हुए अल-बवादिर वन नवादिर मौलाना अशरफ अली थानवी एक बेहतरीन बिलखुसूस बाहादीस में जिक्र देते रजुलनी हत्ता जवाब नहीं अकायद में जिक्र देते रजुलनी हत्ता जवाब और तसव्वुफ जिक्र देते रजुलनी हत्ता जवाब नहीं बाबा ने पीरान हजरत खल पे तेरा जुना कड़ी हत्ता जवाब नहीं बाबा ने सुफियान हजरत पे तेरा जुना कड़ी जबरदस्त हत्ता जवाब तब तब तसव्वुफ पर जिक्र को तसव्वुफ तरीक़त पर जिक्र को तसव्वुफ पर जिक्र को असकार बयान तब तब मफर पर देखें इंशाअल्लाह अलहासिल से जो सड़ी लगे आदि और तस्बीह और अल्लाह अल्लाह के नियत निष्ठा लेकिन मारिफत माबूद निष्ठा अल्लाह के नहीं तो क्या दासे ये तो सभी की मानता और बात क्या है खबर तौहीद को रद्द इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैहि हुस्न नियत निष्ठा हो नियत कभी हम निष्ठा दरअसल इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैहि अगर जुमला वले रहना इख्तिसार ही वले को देखा करे इख्तिसार के इशारत नबी के दाखिल रद्द तमकीन मदीने मुनव्वरे तमसलन दा मारिफत माबूद मारिफत माबूद लेकिन नियत हसना नहीं परवारी का मुझे कभी नियत हसना मन कान हिजरतु इल्लाह व रसूली नियत हसना नहीं परवारी का मुझे कभी नियत नहीं के दुनिया ना यानी इशारत दे दे के हिजरत वाअत और इबादत न बल्कि कुर्बत है इमाम बुखारी पर जगह जुमला न रावल के और इख्तिसास के इशारा दरका इला हिजरत इल्लाह व रसूल हिजरत तमकीना मदीने ता हिजरत दार हरना दार इस्लाम ता दात वाअत न दे इबादत न दे बल्कि से रहेगा कुर्बत है समझता शेख मारिफत मामूल सुबहान अल्लाह की हिजरत के वो कदियत हसननी इल्लाह व रसूलिही वाला कम दे परवानी तो मुझे कभी हने दुनिया और दुनिया की कुछ है खबर देव जना जुमला रहा हां बहुत बड़ा महकिला और मन कानत हिजरतु इला दुनिया उसको यौम सवाल लाजी मन कानत हिजरतु इला अल्लाह व रसूलिही व हिजरतु इला अल्लाह व रसूलिही तकारियो अगर जुमला की हवाला को मन कानत हिजरतुहु इला अल्लाह व रसूलिही व हिजरतुहु इला अल्लाह व रसूलिही तकरार क्यों कर रहे हो बाकी बात आ रही बेशर्त और जज़ाई होगी मन कानत हिजरतुहु इला अल्लाह व रसूलिही शर्त व हिजरतुहु इला अल्लाह व रसूलिही जज़ा शर्त और जज़ाई होगी तो मुताक़ी दफार जवाबदार कोई जज़ा के केस मक़बूलत होंगे मन कानत हिजरतुहु इला अल्लाह व रसूलिही अगर तुम के हिजरत दार अल्लाह व रसूल दरबारी व हिजरतुहु मक़बूलतुन फिल आखिरति इला अल्लाह व रसूलिही मन कानत हिजरतुहु इला अल्लाह व रसूलिही फिद दुनिया व हिजरतुहु मक़बूलतुन फ़ी आखिरत के लिल्लाह व रसूलिही याद रखिएगा उधर सवाल का कि अंत तकरार हो गदन तकरार हो जाना दत्तव में जुगा जमन कानत हिजरतुहु इला दुनिया युसीबुहा अव इम्राअतिन यनकिहुहा व हिजरतुहु इला दुनिया युसीबुहा अव इम्राअतिन यनकिहुहा अंत तकरार हो गदन तकरार वाले उनका दत्त हिजरतुहु इला महाजर इला रवा जवाबदार है कि आगा अमर महबूब दे दा अमर गैर महबूब दे तो खलक को महबूब के तकरार की गैर महबूब के नहीं जिसों के वक़ीनों में वाला बार-बार आते जिसों की नीक वक्त अगर सुनने बार-बार ना करे तो मन कानत हिजरतुहु इला अल्लाह व रसूलिही अमर महबूब है तो तकरार है को हिजरतुहु इला अल्लाह व रसूलिही और दाखिल दुनिया वाला किला अमर गैर महबूब लेके तकरार न करे लेके हिजरतुहु इला महाजर इला रवा याद है खबर उस मौलाना से दाखो शरह हदीस व और हदीस पे कम इतराज़ लो दागे जवाब ना बहुत बड़ा शुक्र अल्लाह इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह इन्नमल अमालु बिन्नियात हदीस मुनासबत दबाव से मुनासबत दबाव से दबाव के फकाना बद कुर्बान इला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरह से मुनासबत थे बाद हजरात कोई इस मुनासबत निष्ठा बाद हजरात कोई इस मुनासबत निष्ठा
اجي مناسبت نشتا دی ولې راوړو ویدا لکه خطبه غوښته ده تاسو یې لکه خطبه غوښته ده اس بدنیت خبره وکړي طالبان بیا کو صحیح کې نور د دې مناسبت بالکل نشتا لیکن تاسو ته چې د دې مناسبت نه وي بیا امام بخاری د باب نه مخکې راوړل دي جب امام بخاری د باب نه مخکې راوړل دي لکه صاحب د مشکات د کتاب الایمان نه مخکې راوړل صاحب د مشکات د باب کتاب الایمان نه مخکې انما الاعمال بالنیات حدیث راوړل دي نو دا پکاتو چې بسم الله نه د باب نه مخکې راوړل مناسبت نشته قبیا مناسبت دا په یو جواب وایي چې مناسبت نشته او خطبه مونږه مارا دیم اصل جواب سره وی د دې مناسبت د جوړ ثاني سره د ترجمه الباب ما وی ترجمه الباب د جوړري نو کله دواړه متعاقدان یو تعبیری او یاد به یو دلیل له ویل دی دا د جوړ ثاني سره ان اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح والنبیین من بعده اغه مناسبت دی اغه سره مناسبت دی هغه څنګه هغه دا اذا هغه وحی ذکر دی پکې چې هغه ټول انبیاء او ته مشترک شوی د خلوص النیت دی ان اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح والنبیین من بعده مثال د هغه وحی ورکړي سمې وې جواب مثال د هغه وحی ورکړي چې ټول انبیاء او ته مشترک نوح علیه السلام نه پس واره ټول دا دا مثال شو دا هغه وحی چې ټول انبیاء پکې مشترک دي د خلوص النیت وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين وما امروا ټول پیغمبران ته ورته شوی الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين دا چې چا سره مناسبت وي جو لسانی سره دا راشي یو حدیث مناسبت په جو لسانی سره دبل وجو دی وایي قرآن روایت یو دی نه امام بخاری وکړه درې تعجب لګیږي او درې حدیث وروړي دا به دا یو حدیث یو جو سره مناسب دا بل حدیث د بل جو سره مناسب دا بل حدیث د بل جو سره مناسب لا اشکال دی نو دې مناسبت د جو لسانی سره دی یعنی دا مثال راغی وحی ورته کې ټول بیا او د مشترک وحی دا چې څنګه دی مولانا وایا خلوص النیه سموي وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين یا مشهور دویم سری جو دیوت سره مناسبت دی یہ کیف کان بدلوا وبد اعامنا کبھی حسب المکان بھی کبھی حسب الزمان بھی کبھی حسب الوقائع بھی کله بدأ بحيث الزمان دا چې په زمانه کې مونږ به کما وحی وا په زمانه کې مونږ به کما وحی وا ابراشي اقرا کله بدأ من حيث المكان چې پیغمبر مبارک یو ځای کې کېناست مونږ به وحی کما او کله بدأ بحسب الوقائع څه مطلب یو واقعه په حجر پیغمبر مبارک بدأ او دلته یو واقع په حشوا یو سړي د خضر لپاره هجرت وکړ نو فور رسول الله مبارک دا حدیث وایي نو دا بدأ دا واحده رسول الله مبارک دا واحده د نیت او صحابو ته بیان کړ نو بدأ دا واحده او به اعتبار المکان نه به اعتبار الزمان نه بلکې به اعتبار الوقائع وقائع حادثات حادثه به حشوا یو سړي برابر یو مسئله په پیښه شوه رسول الله مبارک وفات کړ نو هغه خبر یو بل حادثه په پیښه شوه نو یو وحی براله یو بل حادثه په پیښه شوه نو کله به وحی جدي دا کله وحی خفي وحی جدي قرآن وحی خفي احادیث مبارک حادثه په پیښه شوه هغه قرآن شریف په څومره نازل دي آیاتونه نو په حسب د واقعو او د حوادث نازل دي کنه هغه کې حادثه نو دا بل په اعتبار د چا سره په جواب راکا د حوادثات او د وقایع دا واقع په حجر کې هجرت د مرأه شوی دی رسول الله مبارک په فتح او خط دا وحرانا او کیفیت دې څه کیفیت معلوم لگا کیفیت دا چې پیغمبر مبارک حیا نه کړي بچاره نه کوي دا ونه جو وکړه دا نیولې کړی عام خبره وکړه رسول الله مبارک دا خصوصیت یو خاص سره باندې ټاکي که چا غلطي وکړه عام خبره بس اب پیشو او نور طرف تعلیم جو خاص سړی نه دی چې تا دا کړی دي تا دا کړی دي تا دا کړی دي تا دا کړی دي دا د پیغمبر خصوصیت ده پیغمبر مبارک ته ټکول نه دی ورته اوس هم باندې مولانو کې دا ساده
چې هغه تاسو وګورئ نو تاسو خبرې کوي چې هغه تعریف ځای هغه ټکونه چې ټکونه ورته کوي وایي خلق ته خلق ما برابر کړل تاسو ګناه دې ورته ځای ګناه کبیره دې ورته ځای مسلمان نه دې خبره ځای مسلمان دې رسوا کړای څنګه رسول الله پر خصوصیت ده هغه ټارګټ په پیژنه کړه بلکې عام خبره دا بعد قبل حسب الوقائع او کیفیت د باندې سره چې پیغمبر مبارک هغه سره چې دا واقعا په پیښه شو نو پیغمبر په هغه سره نه ټارګټ کړ عام خبره به کولا اوس مو په او مولانا شیخ الهند مولانا محمود حسن رحمت الله علیه سوی ماشاء الله هغه کیف عظمت تفارد ما وینځه څنګه کیف تفارد عظمت تفارد ما دا ګورم دلته اشاره دی چې دلته عظمت واحد دبل لګو دا کوم خبره د دې حدیث د زمانه مشروع د دې حدیث نام چې عظمت واحد په اعتبار د خلوص النیت دی عظمت واحد په اعتبار د چاره وقوله د پیغمبرانو د صفاتونو شته ورفع بعضهم فوق بعض درجات دا ولې دا فرق دی دا ولې دا یو ټول کې خلوص النیت په انبیاءو کې او د چا ډېر زیات دی یا محمد مصطفی اشاره دې ته کوي کیف کان اول پر باندې عظمت دا ونیوا ما وی کیف د عظمت لپاره دی نو دا کیف د عظمت لپاره دې کې اشاره دې ته چې د مسلم پیغمبر مبارک وحی عظیم الشان دا ول خلوص النیت ډېر زیات دی د مسلم پیغمبر مبارک وحی زدا لکا عظیم الشان دا ول عظیم الشان شابته خلوص النیت یو جواب خدا وشو چې د دې حدیث د باب سره مناسبت نشته دا داسې ده لکه چې په مقدمه کې څوک حدیث راوړي مې کدا څه د باب د مخکې به ذکر کړی دوی جواب یې څوک چې د حدیث سره مناسبت دی یعنې مثال د هغې باندې ورکړي چې په ټول انبیا مثلا کې خلوص النیت دی درې جواب یې څوک مشابه دی درې جواب یې دا وکړو چې د اول سره مناسبت دی چې کیف دی یعنې بدء د وحي پکې راغلی وحي خفي وبحسب الوقائع او کیفیت سره ادا چې پیغمبر مبارک با واقع کې مشوا او وحي په بدء به کول نو تو به ټارګټ کول تو به نه خفقول تو به نه ملامت کول او بل مسوي چې کیف عظمت ته اشاره دی او دې کې عظمت د وحيراله زمو پیغمبر ډېر عظیم الشان دی وحي ډېر عظیم الشان ده ولې خلوص النیت ډېر زیات دی چې دا د خلوص النیت په خپل باندې څومره دی دې مناسبت شي اوس بلا شو بلې خبره را شادي ورو دې سره امر ته یاد لري خبر اخیری خبره درته ادا چې امام بخاری دا حدیث په وړاندې ولې نو په دې باب کې وړاندې ولې نو هغه بلې ولې نه وړاندې درست براشي عبد الله بن يوسف عائشة صديقة ولا لك كاو جبلي وبقول كده ولا بيقول كده वो की बात है الحاصل سمع में मौलाना से बदी बाप की दावले नो दे रहा हूं यो जवाब इराद मौलाना देखे इमाम बुखारी इरशाद इस्लाह निया करे ए तालिबान ने आला के मर्तबा हुई इरशाद के जचा शब से इस्लाह निया इन्हें बड़े बराबर के ने सिर्फ अल्लाह तबारक के रसूल तबारक के इला सबब में जन्नत खुशहाल शी और रसूल इत्तिबा शी और हिजरत के रोजाना को अल्लाह रसूल के मखसूस बिज़ात होगा वसले सानियत कदों राजी परवानिश्ता या लेम सदी अगर चिंता वक्तिरत का करते हैं इमाम बुखारी के इजहार के इमाम मकसद रज़ा इलाही इद्दिआ के जा इद्दिआ हुक्म नियत के पूरी आमद ने कई मौलाना से वो तेरा पार्टी जितना तारीफ ये तो दासे होगा करते इमाम बुखारी से क्या बसे इजहार ला तालिबान का इरशाद कहीं में तखलुस नियत किताब नियत बराबर के बेम करा जैसे मौलाना शाबाश इजहार के जमान यदम करे यदि खबर न पाए दा हदीस का अव्वल के रहो तो दरे मकसद इशारत के दरे इशारत देता है कि ए तालिबान द तदयीब القلوب लफारा माशाअल्लाह सरबा जरा तालिबान खुशहाल शी कि जमन का हिजरत अल्लाह और रसूल लफारा
दुनिया बारन मुंदा गरमे के सो गरमे के नासु मुंदा कबले सार के मुनस्की वाले तालिबान लगे जाना राजी दुनिया कमजोर है जुमातुलों के साथ कुनते अल्लाह रब्बाला दे इंशाअल्लाह अल्लाह बरकत दो गलत जुमाना से कम कम इरशाद द इस्लाह व नियत इरशाद हिदायत का दुनिया से चेहरे ये ज़मान के ज़हार द ये खबरें की ज़मान इतने के रियान के तर तरकीब तबे और द्रेम सरे तरतीब द कुलूब द तालिबान समझ में तरतीब द कुलूब द तालिबान मुशारा से सासुनिया ताला रपाले और सासुनादर तरादल द दुनिया और खद रपाले नबी द अल्लाह व रसूल रपाले देव ये ना हदीस पा अपनो बेरा मौलाना से दा खबर बदलता खलास शवी सिर्फ ये वह खबर पाले दा che आकादा दा अहादीस तदी हदीस न मसाइल मुस्तंबता ज़मादा का सबब देना बड़ा मसाइल मुस्तंबत की अब सबब वाले सबब इंशाअल्लाह वे हदीस हम शुरू होते थे मेरा